جی هر کله زل بیا تاسو ټول ته پروگرام لټون ته او تاسو واوریدل چینل لټون پروگرام کې مونږ په سبا باندې خبري اترې کو زموږ سره ټلیفون دلاره د جمعیت علماء اسلام باجوړ امیر مولانا عبدالرشید صاحب مل مشوي دي مولانا صاحب تاسو ته ډیر مننه چې مونږ ته وخت راکړو ستړي مشه تر لټون پروگرام کې الله خوشاله خدا باندې مهرباني مولانا صاحب مونږ نن پروگرام کې چې کوم خبري کوم په دې باندې چې انتظامی خام اقدامات وجد کړی خو پیخې هم روان دي وخت په وخت باندې په دغه کې اضافه کیږي کمی نه راځي دا چې کوم انتظامی اقدامات وجد کړی دي ډی پی او صاحب خپل باندې مونږ تصویران ګورو چې هغه ماسخوتن لیټ ټایم وزیزې په ځای باندې ګرځي پټرولینګ روان دی پولیس هم ګرځي هغه عمله موتلې ده ناکې لګېدلې دي څومره تاسو مطمئن یې د دغې نه په حیثیت د یو وګړي د قومي امن اکشن کمیټې نو اصل کې جی خبره خدا نه دی کې شک نشته چې امن ډېر وخت نه خراب دی او د هغې امن د خرابېدو په وجه کې وجه باندې دا ټوله خطه یا دا ټول عوام او هره طبقه چې دی نو دا متاثره ده او ظاهره خبره ده چې د امن په بحالېدو باندې خو به وخت هم لګېږي خو اصل کې دې وخت کې چې مونږ ګورو ریاست چې دی چې کوم د امن ذمہ دار دی آئینی طور باندې هم قانونی طور باندې هم او حدودي طور باندې هم هغه د امن پر اوستو کې مونږ ته سنجیده نه ښکاري او دا کومه بدامنی چې ده یا د جنګ چې کوم لهر دی نو په دې کې هم مونږ ته هغې سنجیده نه ښکاري د امن د راوستلو دپاره دوه خبرې دي یو خبره دا ده چې کومه زمونږ مرکزی پالیسی ده د امر په حواله سره او د جنگونو په حواله سره هغه پالیسی تبدیلول دي او په هغه پالیسی باندې نظر ثانی کول دي کوم چې د 1418 کالونو را روانه ده دغه پالیسی بدلول دي او په دې خوره باندې دا جنگ مکمل ختمول دي نو دا خو د امن د مسلې مستقل حل دغه دی چې موږ پالیسی تبدیل کړو ریاست دې ته اماده شي چې دا جنگ په دې خوره باندې نو ختمو دویم چې دی نو د دې عارضي حل دی لکه اوس که دلته مونږ د لوکل ایډمنسټریشن سره خبرې کوو ډی پی او سره ډی سي سره برګډیر صاحب سره چې په باجوړ کې تاسو امن راولئ او خپله ذمهداري پوره کوئ یا ادارې دې ته متوجه شي نو دا یو عارضي حل دی که دوی سنجیده قدمونه واخلي نو دا که تاسو ته خیال یې زمونږ سره په دا زړه معاهده کې دوی یو لوس کړی وو چې مونږ به سنجیده قدمونه اخلو مونږ دوی ته دا ویلي وو چې دا تاسو چې کوم خلک مونږ ته مخې ته راځي ستاسو سره هغسې اختیار نشته دی هغه خلک راولي چې د چا سره اختیار دی امن شي طاقتور خلک دی دوی اصرار کوو نو د هغې د اصرار په نتیجه کې بیا د دوی سره یو لوز وشو معاهده وشوله د هغې نه وروسته مونږ ګورو چې د بدامنۍ واردات هم هغسې روان دي او خلک قوم او ولس چې دی هغه د ریاست د کارکردګۍ نه د ریاستي ادارو د ذمه دارۍ د پوره کولو نه بالکل مطمئن نه دی زمونږ ډی پی او صاحب دی کبل صاحب دی کبل صاحب دی دی راوځي او چېرته یوه شپه نیمه او هغه تصویرونه وباسي او بیا هغه شو کې نو دا معلومه شوله چې دا خو هغه سیاست غوندې شی شي یعنی تصویرکشي شوله که نه نو دا شی خو د انتظامیې نه دی چې هغه به تصویرونه وباسي هغه به ورکوي هغې دپاره خو څه کوټلي عملي اقدامات په کار دي دوی د دې دپاره راغلي دي په دې باندې طرحهګانې اخلي چې د دې قوم جان مال د دې قوم عزت چې دی نو دا محفوظ شي او هغه شی چې دی نو په باجوړ کې محفوظ نه دی ځکه دا قوم د دې نه بالکل مطمئن نه دی چې دلته چې کومې د امنیت د قایمولو ادارې دي یا سیکورټي ادارې دي یا انټلیجنس ادارې دي نو هغه بالکل په خپلو ذمه دارو کې لاپرواهي کوي غفلت کوي او د دې د لاپرواهۍ او د غفلت په نتیجه کې دلته وینه هم توی کېږي دلته مال هم لوټ کېږي دلته د هر چا عزت هم محفوظ نه دی جان هم محفوظ نه دی او دا پوره خطه چې کومه دی نو دا غیر محفوظه ده د دې د لاپرواهۍ د وجې نه او دا څومره چې څه کېږي هم د دې ذمه دار بیا دی مقرارېږي د آئین په حواله باندې هم اصولي حواله سره هم دی چې کوم دی د خبرو ذمه دار دی سید مولانا صاحب دا اوس کومه مطلب ګورو کنه باجپور کې د امن اولنې ذمہ دار چې کوم دي دا خو پولیس دی یا لیبی دا چې دوی به عوامو ته تحفظ ورکړي خو کوم ګورون باجپور کې په لوړ دیر کې تقریبا په درجنو باندې پولیس سټیشن جوړې دي سلوخ 15 سلوخ نه زیات دي خو باجپور کې ټوټل دغه د شمار اتلس پولیس سټیشن دي د غرنګي عمله هم ډیره کمه ده بیا ځینې چې پکې په چوټې شنو اکټیو ان ډیوټي عمله چرته دغه 15 شپاره سبو جوړیږي اوس آبادی هم ډیره زیاته ده
دولس لاکھ نہ زیادہ شبِ رقبہ ہم 1526 اسکوئر کلو میٹر دا کاپی گاٹا کا برنگ تو گورو کا رنگ تو گورو مامون باٹوار او سل ارزو دادا چمگ دا کو گاٹا رقبہ دادا نو دے ٹولے علاقوں تا پولیس رسول دا ام ڈیر گران کار دے تانی ام لگی دی دغه رنگ چکم دا باجول نفری دا دوی تجربہ ہوم اگر رنگ نشتا ٹریننگ ہم اگر رنگ نشتا اس نیوی پکے برتیا نشوی لاغوی لے ٹریننگ ہم نہ دے ور کڑے نو لگ پدی خبر نہ پکار چار باجول تا نفری زیادہ شی پولیس زیادہ راشی دی تا باقاعدہ ٹریننگ ور کڑے شی تانی زیادہ شی دوی تا گاڑی ور کڑے شی چاغه و گرزی دا خو جی بالکل دا مرجر چ وشو دا مرجر نہ چ رسو دا کم سیٹ اپ جو شو دے تا مکمل ناکام دے ک زمن پای حوالے سره تاسو ګوریا دل تک اغه سوچ مون ته ویل شو ترقی په حوالے سره یا عدالتی نظام دے اغم ناکام دے دل تجمنگ پورے ڈپارٹمنٹ دے اغا ہم چینو ناکام دے زکر خبر چې تربیت نشتا دے ٹریننگ نشتا دے وسائل نشتا دے آلات نشتا دے جدید ٹیکنالوجی په حوالے سره باندې چې کم خطوط باندې زمنګ دا پور استوار کول پکار دی نو هغه شی نشته دی موږ سره دا وعده شوی وه کله چې دا مرجر کېده چې 20,000 به موږ په پاټا کې نوی چې کوم دی نو هغه پولیس فورسز او لیویز فورسز چې کوم دی دا برتیانې به کوو دا خبرې به تاسو اورېدلې وې نو دا پکار ده چې دا وشي او کله چې تاسو اوس مرجر کاوه نو اوس خو به دا قبایل چلول وي اوس خو به دا ضلع چې کوم دی چلول وي نو کله چې دا چلول وي مخکې خو څه اختیارات د قوم سره مو د جرګې سره مو لښکرې به هم کېدلې هغه ټول شي خو په دې نظام کې ختم شوی دی اوس دا ټول چیز راغلی پولیس ډیپارټمنټ ته چې دا د امن ذمه داري د دوی ده یا هغه عسکري ادارې چې هغه هم دلته کې راغلي دي هغې ذمه داري هم دلته په دې حالات جنګ کې جوړېږي خو بهر کې زیاتر موږ ته په فرنټ لاین باندې چې کوم دی نو هغه دغه پولیس فورسز دی نو په دې کې اضافه هم پکار ده د دې ټریننګ هم پکار دی او دغه رنګ چې کوم دی دلته چې کوم چیزونه پکار دي چې د هغې سره زمونږ پولیس د دې خبرې جوګه شي چې هغه اقدامات وکړي دغه رنګ کوم چې زمونږ د باجوړ نه بار پولیس دي خلکو ته ورکړل شوي دي زړو بیرو همدغه نظرات لمه لسل دی یو کس سره دي پکار ده چې دا باجوړ تر اوسه شي او هغه خپلې ذمہداري نه پوره کړي خپل کار ادا کړي په دغه سره نو بالکل دا ضروري خبره ده او دا اهمه خبره ده خو بهر کې په د امن د پاره چې کوم کوټلي قدمونه اغستل دي نو د هغې دپاره مین مسله دغه هم ده چې زمونږ چې کومه پالیسي ده چې هغه د 1400 کالونه را روانه ده چې هغه پالیسۍ کې موږ تبدیلي راولو او دلته کې د امن یو فضا قایم شي سید تاسو پولیس و تام اشاره وکړه بالکل دا سیده په سوونو د باجوړ پولیس اہلکار چې تنخواه د باجوړ په نوم اخلي هغه په نورو ځایونو کې د وی آی پی سره چې د نو په ډیوټیانو باندې دي پروتوکول کې دي نو دغه هم راوستل دي اوس که خبره کوو دا تلسم ترمیم د لاندې د حق صوبې ته ورکړی شوی د پولیسو خو وزیر داخله هم لږ ډېر په دې کې با اختیار دی چې هغه په دې قسمه دغو لږ کار وکړي نو که تاسو حکومت خو هم ستاسو اتحادي حکومت دی نو دا ځینې شیونه خو ډایرکټ د حکومت سره تړلي دي په دې حواله سره خو ذمهواري ستاسو جوړیږي چې تاسو حکومت ته کینئ وزیر داخله ته کینئ ورته وایي چې بای زموږ باجوړ کې دا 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 قسمه مسله ده خو موږ اوسه پورې ونه کتل چې تاسو داسې های اپروچ باندې بره لاړئ ولې تاسو صرف باجوړ پورې خبره کوئ د باجوړ نه بهر ولې نه وځئ خبرې لپاره جی دا خو دا سیده چې دا کم وخت نه چې مرجر کې دا تاسو ته پته ده چې هغه وخت کې به دا مسلم لیگ حکومت او به دا پی ټی آی حکومت دا موجوده حکومت چرته د درې میاشتې کېږي چې راغلی دی حکومت کې دا هر چای حکومت کې دا هر چای او دا چا سره دا ذمہ داری موږ دا هر یو نه دا مطالبه کوو موږ هر یو نه غواړو که هغه د مسلم لیگ نون حکومت دی که هغه د پی ټی آی حکومت دی که هغه د پیپل پارټۍ حکومت راځي کوم حکومت کې موږ جزئی طور باندې د غو دا شامل یو خو چون کې تاسو دا هغه وخت کې پته و چې جمعیت علما د دې مرجع خلاف او موږ دا مشکلات کتل چې دلته به عدالتي قانوني سکم پیدا کیږي دلته کې به د پولیسو په حواله سره خلا خلا پیدا کیږي دلته کې تاسو ګورئ د ډی پی او د لهدی د وستمنس کې هم رسا کې
شي روانه دا زمون چې کوم لیویز دا داغي حیثیت متعین نه دی چې دا پولیس شلو کو دا کدا شهره دا ټول مشکلات را پیدا خو بهر کې پوچ اوس دا شی وشو اگر چې زمنګ د مرزي خلاف وشو مرګ وشو انضمام وشو نو اوس په کار دادا چې دلته کې هر څو حکومت دې کاغه لگا زمنګ کم سبجیکټ چې هغه د صوبایي حکومت سره د پولیس ز خوځیر تر زمنګ صوبایي محکمه دا شهریر په دې کې ادا کی کم چې زمنګ د مرکز سره تعلق لري لگا په دې کې موږ دا سیاست نه کوو چې دا حکومت زمنګ د پردې دې دا هغه دې خو بهر کې موږ د پاتا چې کم حقوق دې هغه موږ غواړو که مرکز کې د ارشا حکومت یې موږ دې غواړو په کار دا چې پاتا ته یو ترقیاتي پکچ ورکلی شي دلته یو ترقیاتي دغه روان شي سپو شي څنګه چې ویلی شي چې موږ به سو عرب چې کم دی نو دا په یو کال کې ورکو او په دلس کال کې به موږ زر عرب روپۍ ورکو نو په هغې کې زموږ د پولیس ډیپارټمنټ او په دې کې هم دغه راتلی شي ډیولپمنټ چې کم دی نو هغه راتللی شي نو موږ غواړو دا چې دا ټول څیزونه دغه شي دا وشي او په دغې حوالې سره چې زموږ کوم بنیادي ضرورتونه دي او عوامي مسایل دي او خاص کر د امن او امان په حواله سره چې د کوم مشکل سره کوم مخ دی او کومه ینه تویږي او کومه بدامنی ده چې د دې لهر چې دینو دا مخنیوي وشي سي تاسو هم خپل خبرو کې اشاره وکړله او زما بل سوالوم تاسو نه دغه راتلو چې ټوله مسله دې ته جوړیږي چې را ټرایبلز چې کوم دي دوی ته پند نه ورکول کیږي کوم غړي پیو صاحب سره کینو نو هغه ټیک ټاک صحیح خبره کوي چې نفری لگا دا تانی لګی دي گاڑی نشته ده گاڑو ته تیل نشته پولیس سره پن نشته ده خو وسم دا چې کوم هلی زلی دوی کې دا ډیر شی دی چې په خپل منډې تړې وای ټریننګ نشته ده تجربه نشته ساينټیفیک لیبارټری نشته په ټوله ټرایبل علاقو کې خو دا ټوله خبر دې ته جوړیږي چې پولیس ته پیسې ورکړي شي تانی جوړی شي گاڑی ورکړي شي پیټرول ورکړي شي نپری ورکړي شي دا چې کوم نپری په بهر ډیوټیانو دا واپس راوستل شي خو خبره جوړیږي پیسو ته صبح وی چار موږ ته مرکز پیسې نه راکوي د ټرایبل چې کوم پیسې دي یو خو نفسي وارد یو دغه نه مخ د ټرایبل خپل یو پند دی نو هغه د صوبې پند ام په ټرایبل کې نه لګي خو مرکز هم نه ورکوي مرکز کې اوس تاسو حکومت دی نو باید چې په دې کار نه دی په کار تاسو له چې پریس کانفرنس یې وکړي احتجاجي جلسې جلوسونه وکړي خو تاسو صوبایي حکومت خلاف خو کوئ خو مرکزي حکومت نه یادوئ ولې مرکزي حکومت د دې نه مبرا دی سو ناجی دا سره دا وګوره جی ان اف سی واټ چې کوم خبره ده هغه په صوبې ورکوي صحیح ده اوس دا خو تاسو پته ده چې زمونږ اوس په دې وخت کې په پنجاب کې د پی ټی آی حکومت دی هغه دې ته نه دي تیار چې په این ایف سی واټ کې چې هغې کومه کټوتي د هغې نه کېږي هغه دې ته نه ده تیار یا مثال په طور باندې زمونږ صوبه خو به څه کوي ځکه چې دا خو مجبوره ده چې پاټه د دې سره ملحق شوې ده داسې سن صوبه چې کومه دی نو هغې دې هغه دې ته نه دي تیار چې هغه د پاټه په حوالې سره د خپل این ایف سی واټ نه چې دی نو هغه کټوتي وکړي نو مرکز خو به کوي خو مرکز خو به د صوبو نه کټوتي کوي او چې صوبو خو دې ته تیار شي چې هغه هغه د پاټه حق چې کوم دی نو هغه تسلیم کړي او هغه چې دی نو ورکړي شي بهر کې به وحید خان زه داسې خبره کوم چې په مرکز کې زمونږ حکومت چې دی دوی منسٹران دی هغه جزئي حکومت دی په مرکز کې حکومت د مسلم لیگ نون دی موږ خو تاسو ته دا خبره وکړله چې کم چیز چې د پکار دی زمونږ حق دی کاغه د مرکز سره دی کاغه د صوبې سره دی هغه مونږ غواړو دا نارې مونږ وو خو دلته جی یو عجیبه خبره دا بله ده چې کله دا مرګ شوی او دا رتانې نظام د قبایلو ته نه راغلی نو هلته به دا خبره کېدله چې دا بدامنی د افشار نه را پیدا ده او چې کله دا صوبه کې مونږ مرجر شو مونږ منظم شو نو بیا به امن راشي او بیا به خوشحالي راشي او بیا به دا وي او بیا به دا وي اوس چې کله مرجر وشو اوس مونږ دا دلیل وو چې نه یاره دا خو مرج روشو او دلته کې تانې راغلي دي او تانې پوره نه دي او پولیس پوره نه دي او حالاتو کې کم دی که نه نو بهر کې دا خو هغه دوکي دي یعنی مقصد دې وخت کې چې زمونږ کومه غټه مسله ده هغه د امن د مخکې راته دغه وزر نیولی چې دلته اف سي آر دی اوس دا بدامنی دې نه جوړه ده اوس چې اف سي آر ختم شو اوس د هغې نه ښه به د امنی راله نو دا د قبایلو سره ټول هغه استهزا ده پراډ دی دوکه ده او د دوی سره روانه ده پا
پکار دا چې دا پرار ختم شي دا دوکا ختم شي قبایل دی پسمانده کړي هم دی او مصنوعی طور باندې پسمانده کړي دی به په قبایل جنگ مسلط کړي دی او مصنوعی طور په جنگ مسلط کړي دی پاکستان یې زپل با قبایل یې زپل دی او مصنوعی طور باندې دی زپل دی او په هر حواله سره د قبایل رسته کړي د قبایل سره د احکامرانه مورچې کم سلوک د هغه ور سره کړي نو بهر کې په من په دغه حواله سره راپاسېدلیو دا د امر خبره چې مخکې شوې ده هم د دې دپاره مخکې شوې ده چې د ملک تمامه ترقي چې ده هغه په امن بنا ده که امن و خو دلته ترقي راتلی شي خوشحالي راتلی شي او که امن نه وي دا ټول څیزونه چې کوم دی سمانه نه لري څه پیدا نه لري نو بهر کې په دغې حوالې سره دا خو د دې خبرې دي جو وړې وړې مسلې دي تاڼه کمه ده فلانه کم دی ا دې دوی پوره کړي که نه لکه دوی دې جوړ کړي خپل اسټیمیټ دې ولګوي خپل شی دې جوړ کړي موږ سیاسي خلک دی کېنه چې یاره د دوی سره اوسه پورې خو دوی موږ ته دا نه دي ویلي چې زموږ سره دا کمی دی دا کمی دی تاسو په دې حواله باندې خپل اواز اوچت کړي موږ خو چې د دوی سره کی نو دوی خپله خبره کوي چې بس موږ تیار یو دلته موږ قایم کړی دی او موږ دا کړې ده او موږ هغه کړې ده کوم ځای کې د دوی ریټ دی روزانه چې دی نو دلته کې مرګونه کېږي روزانه دی ډکېټۍ واقعات وي کومه دی یې نه تویږي نو دوی خو دا خبره کوي چې موږ په هر څه باندې پورې وو زموږ سره وسایل هم برابر دی او موږ ریټ قایم کړی دی او که کمی یا کدي مخې ته کړي چې په هغې باندې سیاسي خلکنو خبره وکړي او خبره پرې اوچته کړي مولانا صاحب دا څومره جرګې مرکې جلسې جلوسونه کېږي ستاسو چې کومه درنه وه هغې ته خو راغلي موجوده نمایندګان د صوبایي اسمبلۍ او قومي اسمبلۍ خو د نورو هلو ځلو کې ستاسو سره د موجوده د ایم پي اګان چې کوم دي په خصوصي توګه زه به نامه هم واخلم ایم پي اے اجمل خان صاحب دغه رنګې سراج الدین خان دغه رنګې منسټر صاحب انور زیب خان ایم این اے ګلداد خان صاحب ایم این اے ګلظفر صاحب تر دې پورې چې سینیټر حاجی هدایت الله صاحب دوی در سره نخ کاریږي په یو پلیټفارم یا په یو پیج در سره سي لګي چې نه دي تاسو بلای نه د خپل جرګو ته ک دوی نه راځي بالکل جی دا سده چې مخکې چې کومه درنه واخلو یو عمومي اعلان شو چا ته دعوت نه ورکړل شوې او ټولې پارټۍ په هغې کې راغلې او شرکت یې وکړو بالکل په هغې کې که بعضې ایم این این ان راغلي دي یو علامتي شرکت خو هغه وخت کې شوی دی خو بهر کې په زمونږ چې د هغې نه وروسته دا کوم تحریک روان دی یا کومې جرګې وشولې نو په دې کې دوی ته دعوتونه ورکړل شوي باقاعده زمونږ د خوانه ایم این ایګانو ته منسټر صاحب ته دا اوس چې پرون جرګه وه دی کې منسټر صاحب ته ما پخپله وینا کړې وه د هغې نه مخکې زمونږ چې دا نور کوم مینه ګان دی هغې ته باقاعده موږ دعوتونه ورکړي دي خو هغه نه راځي اوس دا زمونږ یو بدقسمتي ده چې کوم خلک د دې قوم هغه ذمه دار خلک دی د دې قوم نه غاړګي کړي او په ډېرو اهمو ایوانونو کې دي هغه په دې مسله کې انتهایی د غفلت مظاهره کوي او دا د قبایلو دپاره او دا د باجوړ دپاره دې وخت کې د مرګ او مسله ده او په دې مسله باندې دوی خاموشه دي خپل سیاست کوي او چرته د عمران خان د بچاو دپاره چرته د منسټر د بچاو دپاره چرته د خپل دغه دپاره سکوپ جوړولو دپاره قسی روانې دي او دوی چې کومه دی دا پرون جرګه وه په دې کې ایم این ایګان نه وو هغه تېره جرګه چې وه په هغې کې ایم این ایګان نه وو نو په دې باندې زمونږ شکوه هم شته دی زمونږ ګیله هم شته دی چې دې وخت کې د قوم مسله غټه دا مسله ده نو په کار ده په دې مسله کې دوی خپل رول ادا کړي دوی خپل کردار ادا کړي بیا که دلته دوی نه را تللی په کار ده چې په صوبایي اسمبلۍ کې په قومي اسمبلۍ کې خو دوی اواز اوچت کړی وی وګوره چې د سوات د دیرو چې کوم هغه عوامي نمایندګان دي هغه په اسمبلۍ کې هم لګې دي هغه په جرګو کې هم لګې دي هغه په قومي اسمبلۍ کې هم لګې دي او زمونږ د باجوړ چې څومره پارلیمنټیرین دي نو هغې بالکل د خاموشۍ روژه نیولې ده او هغې خوله وازه نه کړله نه په یو جرګه کې نه په صوبایي اسمبلۍ کې نه په قومي اسمبلۍ کې نه په سنټ کې نو بالکل دا شکوه زما نه ده بلکې دا د ټول قوم ده او پرون ټول قوم وتلله په جرګه کې دا شکوه په خپل ځای باندې صحیح ده اصل کالونو اړخ ته راځم مولانا صاحب ډېر ښه خلک دا وخت مونږ اوري چې هغوی ته هم موقع میلاو شي ګران خوږ اورېدونکو زموږ سره مولانا عبدالرشید صاحب چې کوم پخوانی سینیټر دی جمعیت علما اسلام با رهنما دی نو هغوی زموږ سره یې ټلیفون په لیکه تاسو هم دا وخت مونږ اوري د باجوړ د امن او امان په حوالې سره سوال کول غواړي زموږ میلمانه نو بالکل تاسو کولی شئ په 0942-222-433 باندې ګورو چې مونږ سره څوک دي کوم ځای نه دوی کال کوي تاسو دغه ریډیو لږ کمزوری کې جی او څوک خبرې کوي کوم ځای نه لیاقت ورور دغه ریډیو لږ کمزوری کوي
سر مولانا صاحب نے الاول سوال دا کو مچ الاول خری زمن دار با جول دسی سی خلق چ کم دینو دادی پے اتفاق باندھی شی ہاں او دیم کے دا سوال کو مچ دا کم موجودہ ایک سی زوانان دی پولیس زوانان دی روسے بدن نہ ٹول سوشل میڈیا گیر گلی دی زکہ چ زو وسط یو کہ پوسٹ باندھی میں گلی سرا تارے دم اور ٹول موبائل پلس کنا اور لڑ گاڑی چ کرو نہ کو نہیں کو پتی باندھا اول بیلنس پتی باندھی وسا دینا دا بڑے رکھ خبر ائی سید ٹھیک شو ڈیرا مہربانی سر سو مننا لیاقت باجوڑی صاحب سینیٹر صاحب خلا پدغه اڑخ پخپل لغلری خدا سوشل میڈیا چې کومه تاسو خبر وکړه دا باقاعده نوټیفیکیشن ما کتلې دې شبه دې د ای جی اپ اس نه په خبر نه چې کوم ځکه چې پوسټ باندې پولیس نوجوان ولاړ لغه با سوشل میڈیا نه استعمالی مکمل پہ پابندی لگولے نو کم زے کم تاسو دسی پولیس والو وی نه جاغه په چیک پوسټ ولاړ له واغه په موبایل خبري کوي یا فیس بک کوي یا بل صدا سے کوي چیک پوسټ ولاړ له عوامو ته توجه نشته واغه نه غلې غوندې تصویر واسه مونږ ته راورسوي دغه کمپلینټ به مونږ تاسو په خپل ختمو مخ کې به چې دنو ډی پی او سپ ته دا غوي مشران ته لیګو چې ستانه پرې دا د سوشل میډیا کې اکټیو ده ګورو بیا سو کرازی کوم زنه کال کوي السلام علیکم جی وعلیکم